زور چر کتا موبایل هم نشته یا کاری سی بو اغل یک دشمنی ده او یمنه زم ولې می پاته چرا ده نه څه هم ځان زم نه دې دې نه نه ستاب دې نه ولوان نه ستاب می کا ها ورکول نه انشاء الله وي شو نو اګام ډیر دغه ما نو سامان می ورکول دا دندې منډي یو څه بس یا دې کی کا غو نه په جنګ غو ما کا زور ور دانیا زلیم من دې سید زه اوسم خیدا تعالی ما وګه زګه له مال خبر وګه ملک سپته نه کوزیږي تمام سی افنن بابا کی لک مام یاد کی خدای ته مې رېډو لګو یا او چې باندې ته سندرا پلی کو تا لګي دی وایا دا ته میسج کوم چې سټه مر ته ناشته مو بیا وایو ته تا هو کی وړاند ته غاله کوم چې نو راستا وند خبرې کوله ولا دومره زبردست راځي کنه نزلي ملک سپته نه کوزیږي زور ټوپ کا اوس وګه پوښوم بیا برا خطو لارم نه مړه مونږ مونږ سره پاره یو ملک سپته په خپل انټروډکشن وکړه رحمت اللہ بند کم ایک خندان.